السلام عليكم جران مينوالو سنجي خير ولدي تاكي تشرتي نو علام خا خوشالا او اباد ساتا من زتا صد خپل پیج نه لايف راغلم دا زما اوريجينل پیج دي زما په نوم ډیر زیات فیک جوړ شي متا سبار بار ام ویلي دینه چې کم زوس لايف راغلم هم دا زما خپل پیج دي ایم ڈی نصیر اللہ سلام کہ وعلیکم السلام تواب تواب سلام کہ وعلیکم السلام زمین سید سلام کہ وعلیکم السلام اشتیاق احمد وی آئی لو یو کال می مننه زه د ټولو مینوالو سره یو شان مینه کوم او کال نشم کولی ځکه چې یو ته کال وکم نو دا زما یو مینوال خو نه دی چې زه ورته کال وکم نو ټول زما یو شان دي او زه په ټولو ګران یم او په مام ټول ګران دي بادر منیر سلامونه کوي وعلیکم السلام زما نوي ټپي تاسو سره شریک کوم بیا ستاسو کمنټ جواب درکوم نور نور خود دادا خیل سلام پہ وعلیکم السلام ضیاء اللہ اسلام سلام پہ وعلیکم السلام سرا کو خمار دا زمانے ٹپی میں نوار ادارہ روانی دی او دا زمانہ خپل چینل نا تاسو ګوري نادیا ګل افیشل نا یری غم لری غم کی په وی خاطر ما پیګ د جنا نا نا دا نا په ما ګران جن یو زی و تیر ونا پی خبر نه تر کا وی یم زنا دیا ګل یم زنا دیا ګل دا به چې ټولې تاسو واورئ خو بیا ښه خبره نه ده که نه بیا وي زما د چینل نه تاسو وګورئ صحیح ده نادیا ګل آفیشیل نه زه هغې کې اکثر لایف راځم نو تاسو هغه چینل سبسکرایب کړئ او هغې کې به زه ستاسو د نمونه مخلمه او تاسو سره به خبرې م کوم او ستاسو د کمنټ جواب به هم درکوم صحیح ده مینه والو ښه جان اکبر سلامونه کوي وعلیکم السلام نیک محمد سلامونه کوي وعلیکم السلام اختر جان سلام کوي وعلیکم السلام کلیوال دیم سلام کوي وعلیکم السلام سید جمال سلام کوي وعلیکم السلام خان جی وی نایس مننه عطا الله خان وی ماشاء الله ډیره مهربانی مینوالو زه به تاسو سره دینه بیا لایف راشم زه به تاسو سره بیا خبرې اترې وکم اوس ماته اجازه راکړئ زما طرفه خدای پامان.